بسم الله الرحمن الرحیم اذا نا مخکی مونږه کنډیشنل سټیټمنټ کې بریک سټیټمنټ کنټینیو سټیټمنټ او گو ټو سټیټمنټ د درې قسمه سټیټمنټ څنګه تلی و لیکلیم وو خو مونږه پروګرامینګ اگزامپل سره نو وخت کړی ایکسپلین کړی انداز په بورډم لیکلی وو خو لکه مونږ کړی نو پریکټیکلی نو نن به وکړو چې مونږ سره بریک کنټینیو او گو ټو سټیټمنټ په کوم ځای کې سره اوله نه خبره ده چې دا کوم گو ټو سټیټمنټ چې دی مونږ سره په ایف سټیټمنټ کې دننه استعمالیږي چې کوم مونږ سره کنټینیو بریک دی نو دی مونږ سره په لوپینګ سټیټ کې استعمالیږي ګوره نارملی چې کلم مونږ سره یو پروګرام سٹارټ شي په لوپینګ کې نو آیا یو سپیسیفک ټایم پورې مونږ سره ایگزیکیوټ کیږي چې کومه پورې مونږ سره کنډیشن نه وي فیل شوی اوس بریک چې کله ته وغواړې چې ته ابنارملی په یو سپیسیفک پوزیشن یا په یو سپیسیفک پوینټ باندې ته خپل پروګرام چې کوم نارمل فلو وي دت شی کې دا سټاپ کې او چې په کوم بلاک کې ته دا بریک سټیټمنټ یوز کې کنټرول دغه بلاک نه ووځي په کنټینیو په کې مونږ سره دا ډفرنټ دی په بریک کې چې بریک مونږ سره اینډ چې کوم بلاک وي هغه اینډ له لاړ شي او چې کوم مونږ سره کنټینیو د کنټینیو لوپینګ سټارټمنټ سټیټمنټ سټارټ له لاړ شي ګوره مونږ سره یو لوپینګ سټیټمنټ دلته یو جنرل غیر ته لکه جوړوم چې مونږ سره فار اگزامپل یو لوپینګ سټیټمنټ دی او هغه لوپینګ سټیټمنټ دا هغه به کولاو کړم چې لږ اوږد شي فار اگزامپل موږ سره چې یو فار لوپ دی په دغه فار لوپ کې مو لوپ کاونټر ویریبل انیشلایز کړو زیرو نه دلته مثلا کنډیشن ورسره ولګالو ټیسټینګ لپاره په هر یو ایټریشن کې دا زه شی کوم انکریمنټ کوم په دغه ننه کې چې کوم دا مو د کرلی بریسز ولیکل دلته مو سره یو لاین هم کېدی شي او دلته مو سره ملټیپل لاین هم کېدی شي نارملی چې کله کنټرول د دغه لوپ د سکسیسفل کېدو د دغه کنډیشن نه بعد دغه ته کنټرول انټر شي د دلته چې څومره نمبر آف لاین دی که یو دی او که ملټیپل لاین دی دا موږ سره چې شي کېږي ایگزیکیوټ کېږي کومه پورې دا لاین ټول ایگزیکیوټ شي کنټرول واپس دغه لاین لاست ته چې کره راورسیږي دلته مطلب دا چې لیټس چې 10 نمبر لاین په دغه کې لاست دی بیا کنټرول دلته راشي د لوپ آیټریشن آلریډي شوی وي دلته موږ سره ټیسټ کی بیا ایگزیکیوټ شي دا نارمل فلو د لوپ والا اوس که مثال په تور باندې زه په دغه لوپ کې د یو سپیسیفک کنډیشن نه بعد فار اگزامپل ا کنډیشن پوینټ مو سره دلته دی د دغه کنډیشن د ټیسټ کېدو نه بعد زه وغواړم چې زه کنټرول د لاندې چې کوم 15 سټیټمنټ دي دا زه ایگزیکیوټ نه کوم زه واپس دلته راولم دغه لپاره موږ څه استعمالوو دغه لپاره موږ کنټینیو سټیټمنټ استعمالوو فار اگزامپل په دغه کې یو لاین دوا یا درې یا چهار څومره په کنډیشن کې مو ور کړی دا اونر ډایرکټ هم زه ورکا ټرمینیټ کولی شم که زه د کنټرول د دغه بلاک د څه سپیسیفک لاین نه بعد وغواړم چې د دغه نه ووځي او واپس دلته دغه لوپ سټیټمنټ لره نه شي دا موږ په څه شي باندې کړی شو دا موږ په بریک سټیټمنټ سره کړی شو اوس یې ګورو چې نارمل څرنګه وي کنډیشن باندې څرنګه وي مطلب دا که دلته د یوه یا دوه یا درې یا څلور یا هر څومره لاین نه بعد مو ډایرکټ بریک ولیکلو بس بیا کنډیشن ټیسټینګ نه بعد بغیر مطلب دا چې د لاندې چې کوم سټیټمنټ دي دام ډایرکټلی بای پاس فل او لوپ چې کوم سټیټمنټ وو لوپ چې کله دلته واپس راشي دا به بیا ایگزیکیوټ شي نو مو سره به دا سټیټمنټ که مطلب په پهله لاین کې د بریک سټیټمنټ لیکل شوی او بغیر څه د کنډیشن نه ډایرکټ په کنټرول آوټ شي د څه شي نه د اینډینګ چې کوم کرلنګ بریک کرلی بریس دی دغه نه بعد چې بیا تاسو کوم لاین لیکلی نو لاین به سره کېږي دغه لپاره موږ څه استعمالوو د دوه سټیټمنټ دي چې یو موږ سره کنټینیو یو بل بریک دی کوره دلته موږ څه وکړلو موږ مطلب اولم لایبرریز انکلوډ کړل سلم انکلوډ کړل ځکه چې کلم چې زه دا پروګرام کمپایل کوم په کمپایلیشن ټایم کې موږ سره لینکینګ کېږي او لینکینګ یو داسې مطلب پروسیس دی چې په اخ کې ډیفاین شوی فنکشن د پروګرامینګ لینګویج خپل موږ څه شی کوو دلته چې کله موږ یوز کوو نو اج یوز کیږي نو د کمپایلر له انسټرکشن ورکړي چې دا فنکشنلټی دا فنکشنلټی چې تر ډیفاینی په هډر فایل کې نو هډر فایل سره لینک کېدل دلته ضروری وي کدا مثال په تور باندې زه کوم موبره هډر فایل لیکلی دا مچ شکل دا م کمنټس کړل دلته زراغنم او دلته مچ شکل دا م کمنټس کړل په کمنټ کې دوه باندې دا کورو شو چې شتا دی خدا مونږ ته خوري پروګرامینګ کې کمپایلر ته دا نه خوري اټ مین چې دا به مولا چې کله زوس کمپایل کام مولا به په لینکینګ ایرر راشي دا چې کوم سی اوټ ته یا سی ان دی دغه لپاره یا گیټ سی ایچ ته یا په لاست کې چې کوم سټریم اف کنور فنکشن به لیکلی دغه لپاره هغه کوم فنکشنز دي چې په کومه لایبرری کې ډیفاین شوی ا نشته دی ګوره دلته زه کمپایل راغلم کمپایل مکړلو نو دلته به شیو کې مولا به په سی ان او په سی اوټ باندې ایرر راکی
چې شی او ګروپ سی اوټ باندې را ایرر راکړو چلا دا لینک نشولو هغه لایبرری ورته نه ملويږي چې په کوم ځای کې د اوبجیکټ فنکشن ډیفاین شوی دی دا سه کوم مثال دا زه ټیک کمم دا دوړه موسره په یوه لایبرری کې دغه نه بعد به موسره دا نیکس کومه پرې چې دا لاین موسره نه وي ایگزیکیوټ شوی دا لاین به هغه پرې نه اخیږي لیټس چې زه دا اوس ټیک کوم بیا خو پکې سینم روسی زه به دا کمنټس کوم لیټ ځان نشته کوډ اولنۍ لاین اوس دا شول اوس ګورو چې اوس موسره په دغه باندې ایرر ورکوي کنه کمپایل مکړلو چې کمپایل مکړو اوس چې زه دا نه پیژنم چلا ځکه چې دا دوړه موسره په آی سټریم لایبرری کې نه ډیفاین دي فار ایگزامپل دا مم ختم کړلو اوس پکې چې اوس پکې دلته سی اوټ ته او دلته مطلب چون کې موسره بریک سټیټمنټ ته د کنډیشن په بیس باندې خو ځکه پکې دا لیټس چې دا نه پکې کمنټ کوم ګورم چې څه هغه پرا کوي کمپایل مکړلو اوس دلته چون کې مونږ څه ویلیو نه ور کړې نو الریډی ډیفالت ویلیو مونږ شی ور کړې زیرو ور کړې نو کنډیشن مونږ سره چې شولو دلته ګوره 0 د 0 از لیس دین اری کو ټو فالس شولو چې فالس شونو بریک سټیټمنټ ایگزیکیوټ نه شولو بریک سټیټمنټ بکله ایگزیکیوټ کی کله چې د کنډیشن ټرو شي نو دلته راغلو مو سره دلته چې شو کړو مالې په دغه سی اوټ باندې ایرر راکړو چې دا سی اوټ نه پیژنم مقصد مې دا چې دا دلته ز څومره انټرنل فنکشن لیکم دیو پروګرامینګ یا په دغه سی په سی پلس پلس کې چې مونږ کوم اوبجیکټ لیکو اصل کې دا اوبجیکټس دي د دغه اوبجیکټ لپاره د دغه لایبرری انکلود کېدل ضروری دي چې دا انکلود نه کړن تاسو سره بنه ایگزیکیوټ کیږي دا به لا پیرر کوي فار ایگزامپل دلته مو چې کومه کون یو نه زه اول شی کوم زه د آی سټریم لایبرری اول شی کوم دا مې کمنټس مته ختم کړل اوس د سی او ټو سین خوشتا خو کګ مولان د ګټ سی ایچ فنکشن لیکلای اپ کون یو لایبرری کې نو مولا په بغه باندې ایرر راکې اته زه نه کمپایل کړل چې کمپایل مکړو چې شی کوم مولا په ګټ سی ایچ فنکشن باندې ایرر راکړو چلا ځکه چې دا فنکشن مو یوز کړای دی د ډیفینیشن په یو لایبرری کې شوی دی او لایبرری مو انکلود نه کړل چې انکلود نه کړنو دغه په کمپایلیشن ټایم کې د ډیفینیشن مغه نشو ملاو نشولو دغه وجه نه دلته مولا دا ایرر راکړو زه بیا دا ختم کم یا به چې کوم دلته بدل لایبرری انکلود کم دلته بزه د سٹارټ نه راشم په سٹارټ کې کومه لایبرری مو اټ کړی و او کمنټ کړی مده د لایبرری مو شې کړل دا مو واپس ختم کړه خو اوس په مولا لینکینګ ایرر خو نه راکې فار ایگزامپل دوزه نه مو کمپایل کړلو نو د مو سره کمپایل شو یو ایگزیکیوټیبل فایل په دا کمپلیټ پاتې ور کړې په دوزه باندې ور کړو نو فار لوپ بریک سټیټمنټ دا مطلب یو مو سره یو ایگزامپل د بریک سټیټمنټ یو ایگزامپل دی خو اوس دلته مثال په تور باندې کوم دغه نن چې کوم انټرنلی په مین فنکشن کې د نن کوم کوډ دی مو یو ویریبل انیشلایز کړل یو ویریبل مې ډیکلیئر کړو د نمبر په دغه کې وځاغه نمبر اچم او دا مو سره لوپ کاونټر ویریبل شولو خو فار ایگزامپل دلته مو چې کړل مو یو ویلیو دا لوپ کاونټر ویریبل د زیرو نه انیشلایز کړو کما لب دا ز پازیټیو نمبر ولا ویر کم نو دا به شي کیږي دا به مو سره نه ټرمینیټ کیږي دا به مو سره ایگزیکیوشن کوي ک نیگیټیو ویلیو باندې به کی رن بی کو بی کو سوچ په کوم کی کنډیشن ته بیا ایکسپلین کوم چې څه کی فار ایگزامپل دا مو رن کړو دلته مچ کو 10 مو ورکړو انټر مکړلو څه شی غوړي ټرمینیټ نشولو چلا ځکه دلته کنډیشن مو سره کله به ایگزیکیوټ کیږي بریکي کی به کله کله چې نیگیټیو ویلیو ورکم دلته مو ورکړای چې دا نمبر لیس دین دی یا ایکول دی زیرو کله چې زول زیرو ورکم یا نیگیټیو ویلیو کنده به ټرمینیټ کیږي دا به اوس مو سره څومره ټایم ایگزیکیوټ کیږي دا به 5 ټایم ایگزیکیوټ کیږي فار ایگزامپل دلته مو 20 ورکړلو او نه صرف دا ویلیو مو سره اخلي بلکې ډایریکټ پسې مو به چې کړه دا مو پرینټ کړم دا فار ایگزامپل دلته مو ویلیو ورکړه دلته چې کوم ماینس 10 مو ولا ورکړه مو سره لوپ خو نه کمپلیټ شوی ځکه دا څلورم نمبر ویلیو دا ګورم چې په دغه باندې بریک سټیټمنټ شي کی بریک سټیټمنټ باندې نه دا ویلیو پرینټ شو ځکه چې پرینټ کوي به صرف پازیټیو ویلیو یا ګریټر دین زیرو ویلیو ډایریکټ کنټرول وو ته ما سره چې شنه لوپ نه بهر شولو چې شي په واجه باندې د بریک په واجه باندې چې ګور دل تا وکسه ګور ما سره دل تا لوپ کاونټر د زیرو نه مو انیشلایز کړ دا به پر ایگزیکیوټ کیږي دا دوه لاین چې کومه پر ما سره دل تا مو نیگیټیو ویلیو نه ورکړي چې پازیټیو او چلا ځکه چې دلته مو ډایریکټلی کولای چې اف نمبر از لیس دین ار ایکول ټو 0 نو نمبر چې پازیټیو وي هغه به نه لیس کنه هغه به ګریټر وي چې ګریټر وي نو دا به مو سره بریک سټیټمنټ شه دا به بای پاس کیږي دا به صرف په کیس کې مو سره ایگزیکیوټ کیږي که په پیله نمبر باندې چې نیگیټیو ویلیو کړم په فرست نمبر باندې ا ویلیو به پرینټ هم نکی ځکه که دلته موږ د آوټپوټ وکړو سوچ د کومه ویلیو موږ انټر کړی دای بریک نه پاس ته مطلب دا چې کله ته یو پازیټیو ویلیو ورکړل دا سټیټمنټ به نه ایگزیکیوټ کیږي هټ ټینګ به دا ایگزیکیوټ کیږي مطلب سلیکشن د دوو چې کوم موږ سره سټیټمنټ دی د اخ کیږي په یو باندې کنټرول وځي مکمل د دغ بلاک نه او په بل باندې موږ سره لوپینګ سټیټمنټ لا واپس درومي فار ایگزامپل ګوره دلته زه چې کوم دا مرن کړلو په پیله ټاک کې ولا مو شیر کړ ماینس 10 مو ور کړل
نو دلته ګوره وکسو دلته مو سره دا پیله دا سټیټمنټ باندې دلته موږ ته دا میسج کوري انټر ا نمبر نمبر مې انټر کړلو چې زه پسې انټر ووهم نو دا به چیرته یوسي د ویریبل نمبر نه به یوسي دا سین موږ سره یو ابجیکټ دی چې دا ویلیو ډایرکټ کوي ټوورډ میموري نو دا ټوورډ د انپوټ سورس نه یوړه چیرته میموري لا کومې میموري لا چې په کومه میموري باندې لیبل نمبر لګېدلی پخ کې سټور کړله ی دغه نه بعد اوس نیکسټ سټیټمنټ دا دی که نه دا خو موږ سره پروسیجرل سټیټمنټ دي اوس دا ایگزیکیوټ کېږي خو دلته موږ یو کنډیشن لګالی که په دغه نمبر کې چې کومه ویلیو دا لیس دین ار ایکول ټو زیرو وي لیس دین دا کنه نو بیا چې وکړه بیا بریک سټیټمنټ ایگزیکیوټ کا په بریک پچې وشي کنټرول به په پیلا ایټریشن کې بهر لوړ شي او دلته به مو سره چې وکړي دا ویلیو به بای پاس کیو میسج به راشي چې ا لوپ اوټ سایډ د مطلب د بلاک ګوره دا مو انټر کړو چې انټر مکړو تاسو وکړه تو شی راغلو اوټ سایډ د فور بلاک مطلب دا ویلیو موږ سره پرنټ هم نکړه دا بیلته پرنټ کیږي چې کله موږ سره چې وی پازیټیو ویلیو ګریټر دین زیرو وی انټر مکړو دا مو سره ټرمینیټ شو خو دلته دا بار بار دا انټر یې مونږ په کیبورډ شو غوړي یو بیلټین په دغه کې په خپل باندې په دغه ایډیټر کې دا ګیټ سی ایچ فنکشن راغلی او دویم دا چې موږ په دغه فنکشن انکلوډ کړی دی په لاس سټیټمنټ کې که مثال په تور یو کس پوندخ کې دا پروګرام ایگزیکیوټ کوي په داسې کیس کې کته دا ګیټ سی ایچ ونه لیکم آوټپوټ په توته ډسپلی کوي توته به ولاړ سکرین او که مثال دا ایگزیکیوټیبل پات نه رن کې چې په کوم ځای کې دا سافټویر ایگزیکیوټیبل کریئټ شولو او هلته دا ګیټ سی ایچ فنکشن نه ولیکلی توته به سکرین نه ودرېږي ډایرکټ په آوټپوټ کمپلیټ کېدو باندې ډسپیئر کیږي نو موږ دلته ځکه دا فنکشن لیکو کلیئر شولو ورته دا په دغه کې څه شته چې بریک موږ سره کوم خدل ته اوس مو په اول کې شي کړی دی مو ډایرکټ هغه ور کړی دی مطلب دا چې یو کنډیشن مو ور کړی دی فار ایگزامپل دا کنډیشن پکې مو ختم کړلو دا بچی او کې ویل یو به انپوټ کې او ډایرکټ پچې شي مو سره به پرنټ نشي بلکې ډایرکټ په وزي کنټرول دغه نه سلا ځکه چې مو نارمل بریک لیکلی ګوره دلته دا سټیټمنټ پې ایگزیکیوټ شي دا به ایگزیکیوټ شي اوس که موږ وکوسو رول مطابق لوپ په پنځه پر ایگزیکیوټ کیږي ځکه چې دلته مو کنډیشن ورکړی خو دا مو ګوره ابنارملی ټرمینیټ کړلو په چې شي باندې په دغه بریک سټیټمنټ باندې ګوره دا وکسې فار ایگزامپل مو کمپایل کړو که دغه لزه اوس پازیټیو ویلیو ورکم که نیگیټیو ویلیو ورکم او که زیرو ولا ورکم دا به مو سره اوما یو سنگل ټایم ایگزیکیوټ کیږي او بیا به مو سره څه کیږي دا به مطلب بیرته به ټرمینیټ پشي او د بلاک نه به بهر شي ای دغه ځنه مرن کړو اول یو نیگیټیو ویلیو ګورو فار ایگزامپل ما شی ورکړلو دلته مې ورکړو ماینس ټین مې ورکړلو انټر مې کړلو ډایرکټ شی شولو بغیر د کنډیشن ټیسټینګ نه کنټرول وته ای بلاک نه فار ایگزامپل زی بیا رن کم زول یو پازیټیو ویلیو ورکم دلته مې ټین ورکړو انټر مې کړو بیا م کنټرول وته آوټ سایډ د بلاک نه فار ایگزامپل دلته ولزه شی ورکم دلته ولزه زیرو ورکم درې قسمه پاسیبیلیټی یا زیرو یا پازیټیو یا نیگیټیو په درې وړو باندې مې مو سره وځي مطلب دا چې په کوم سټیټ کوم ځای کې چې زه دا بریک سټیټمنټ یوز کوم فار ایگزامپل دغه ځنه مو دا کټ کړلو او چیرته راغلم مو دلته په دغه لاست کې دغه ځای کې مو ولیکلو دلته مو پلیس کړلو اوس مو پکې چینج وکړلو او پازیټیو چینج مو وکړو ای دغه افیکټ شته په دغه پروګرام کې خو مخکې د کمپایلیشن نه اوندای تر انکام چې مو دا چینج وکړو زی نه کمپایل کام چې دا مو سره چی کی تب ما زوړ بیهیویر شو کوي څه مطلب ای دوز نه مرن کړلو مو یو پازیټیو ویلیو ور کړل انټر مو کړلو چې وشولو ډایرکټ ټرمینیټ شو حالانکه کوم وکوسو د ټرمینیشن نه مخکې دلته دا نمبر پرنټ کیدل پکورو پرنټ یې نه کړو ډایرکټ شې شولو بریک اټ مین چې بریک مونږ تخکوري دلته خو سم دلته دی سلا ځکه چې لاست چې کوم مونږ پروګرام کمپایل کړی وو پخ کې دا په کوم ځای کې وو ای دغه سټیټمنټ نه بره وکنه اوس زه غواړم چې دا چینج پکې راشي نو زه به څه وکم زه به کمپایل کوم دا چې هغه تو تیر کوم کوډ دی چې اچ شي کې ورایټ شي په دغه نوي سره کمپایل مکړلو اوس پکې چینج راغی اوس که زه پازیټیو ورکم که نیگیټیو ورکم که زیرو ورکم اب پرنټ کوي یغ نه بعد به مو سره دا بریک سټیټمنټ خپل چې کوم اکشن دی پرفارم کوي فار ایگزامپل دلته مټین ورکړو انټر مکړلو نمبر یې وانخستو او دلته څه کړو پرنټ یې کړلو یغ نه بعد مو سره شې شولو دا لوپ نه بهر ټرمینیټ شولو دا تکلیر شولو